أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. د الله رب العالمین ارشاد مبارکه دی چې قریبه ده یو شی تاسو مکروه ګڼئ، بد ګڼئ او هغه ستاسو دپاره بهتر وي، تاسو په بهترۍ کې وي، او یو شی چې کوم دی تاسو ښه ګڼئ او هغه ستاسو دپاره په هغې کې شر وي، ستاسو دپاره ښه نه وي. ولې؟ ځکه چې تاسو نه پوهېږئ. والله یعلم وانتم لا تعلمون. الله ښه پوهېږي، تاسو نه پوهېږئ. الله په هر کار کې حکمت یې ښودلی دی. زما عزتمندو، د واز او د نصیحت په دې سلسله کې دا خبره مې په دې غرض باندې وکړه چې تاسو ګورئ په سوشل میډیا باندې نن سبا داسې خلک ډېر دي چې هغه په قرآن باندې، په حدیث د پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې، د الله تعالی په حکمتونو باندې او د الله تعالی په کارونو باندې اعتراضونه کوي، په اسلام باندې اعتراضونه کوي. یاره دا کار داسې نو پکار، دا داسې پکارو. نو بس چې څه الله تعالی کړي دي په خپل حکمت سره کړي دي، مونږ ته په هغې باندې آمنا وسلمنا ویل پکار دي چې مونږ پې ایمان دی او مونږ چې کوم دی دا منو. بعضې خلک ځان ته ډېر زیات یعنې هوښیار وایي. نو داسې یو واقعه ده د عبرت په طور باندې وي چې یو د بادشاه په زمانه کې یو بادشاه و، دغه په زمانه کې یو ملحد و، بېدینه سړی و. هغه د قرآن پاک نه انکار وکړو چې زه قرآن پاک نه منمه. بادشاه حکم وکړو چې دا سړی تاسو قید کړئ او ما لې راولئ چې زه نه تپوس وکړم چې ته ولې قرآن نه منې. هغه اعتراض وکړو چې دا قرآن پاک دا د الله تعالی کلام نه دی. ولې نه دی؟ وي دا ځکه چې په دې کې مکررات دي، بعضې مکررات دي، بعضې حکمونه پکې، بعضې خبرې پکې دوه ځل راغلي دي، مکررات دي. نو دا د الله تعالی چې کوم دی یعنې کلام نه دی. ځکه الله تعالی ته د مکرراتو څه ضرورت دی چې په خپل کلام کې یو خبره دوه ځل راولي؟ بس یو ځل په یو خبره باندې اکتفا پکار وه. او د الله تعالی سره مکررات خوند نه کوي، مزه نه کوي. او یعنې مطلب یو شی دوه ځل راوستل او یا دوه ځل چې کوم دی یعنې کول. بادشاه هم ډېر زیات هوښیار و، عالم و، پوه و. هغه حکم وکړو چې دا سړی راځوړنده کوي، راځوړنده یې کړو او جلاد یې راوغوښتو. جلاد ته یې حکم وکړو چې داسې چل وکړئ چې د ده کوم اعضای مکررات دي، کوم اندامونه دوه ځل دي، نو هغه ترېنه کټ کوي. نو اندامونه چې کوم دی، کوم دوه دي، لکه دوه لاسونه دي، دوه خپې دي، دوه سترګې دي، وغیره وغیره. نو بس هغه بادشاه شروع شو، جلاد ته یې حکم وکړو، نو یو لاس یې ترېنه کټ کړو، یو یې ترېنه خپه کټ کړه، دغه رنګې یو یې سترګه چې کوم دی ړنده کړه، یو یې ترېنه غوږ چې کوم دی کټ کړو. هغه بادشاه ته وایي چې یاره بادشاه تا خو ما سره ډېر ظلم وکړو، وایي چې تا ګوره زه بونډۍ کړمه، ما نه دې اندامونه کټ کړه. وایي چې دا مې ښه وکړه ځکه چې ته الله تعالی نه پیدا کړې. د دې نه دا معلومیږي چې ته بل چا پیدا کړې، ځکه چې دا در کې اضافه کړې ده. نو ځکه ته وایې چې د الله تعالی په کلام کې مکررات نشته دی، نو دغه رنګې ته الله نه پیدا کړې، ته بل چا پیدا کړې. نو دغې وجې نه مونږ تا نه اعضای مکرره چې کوم دی هغه هم دنه کټ کړه. نو زما عزتمندو هسې دا یو مثال و دې دپاره چې نن سبا مونږ او تاسو په اسلام باندې اعتراضونه کوو، په دین باندې اعتراضونه کوو چې په قرآن پاک کې دا حکم ولې داسې دی، دا حکم ولې داسې دی. او کله یعنې مطلب دی په دې باندې اعتراض کوو چې یاره دا سود ولې حرام دی، دا سود نه خو بغیر معیشت نه چلیږي، او دا خو په معیشت کې داسې حیثیت لري لکه د ملا هډوکی، یعنې انسان کې څومره د ملا هډوکی چې کوم دی، دا د ملا غېږ کې هډي چې ورته وایي، دا څومره ضروري دی. نو دغه رنګې په معیشت کې دا هم اسلام د هغې موږ ته متبادل نظام راکړی دی. دغه رنګې څوک په پرده باندې اعتراض کوي چې یاره په قرآن پاک کې د پردې دا حکم چې کوم دی دا ډېر سخت دی، دا د ترقۍ په لار کې رکاوټ دی. مغربي اقوامو سره مونږ خپل قدمونه او خپلې اوږې نشو میلاولی، مخکې ترقي نه شو، دا زموږ دپاره ترقۍ الله مونږ باندې نعوذ بالله د ترقۍ ټولې لارې چې کوم دی بند کړي دي. د دې یو بل مثال اشرف علي تانوي رحمت الله علیه ورکوي، وایي چې د یو بادشاه و، د هغه یو باز و، شاهي باز، هغه والوته د یو بوډۍ کره رالو. بوډۍ غریبه ساده وه، هغې چې هغه باز وکتو نو روي نیولو، په هغې کې کېنولو، ورته وجړل. د هغې هغه مخوکی چې وکته، د هغې نوکونه، د باز نوکونه غټ غټ وو. نو باز ته وایي داسې معلومیږي چې ته بې مور او بې پلاره. او نو بوډۍ چې کوم دی په خپل زړه کې د هغې سره خیرخواهي کوله، د هغه باز سره. نو شروع شوه، قیچي یې راواخېسته، نوکونه یې وله کټ کړه، او دغه رنګې چې کوم دی هغه مخوکی یې وله یعنې کټ کړه، او هغه باز یې چې کوم دی یعنې پرېښودو. باز چې کله رالو، نو بادشاه چې کله وکتو، نو بادشاه ورته ډېر زیات خفه شو چې دا چا ورسره داسې عمل کړی دی، دی خو یې د ښکار نه مو ویستو او دغه رنګې د خوراک نه هم چې کوم دی ویستو. حالانکې بوډۍ په خپل زړه کې دغه سره چې کوم دی د باز سره همدردي وکړه چې یاره دی به خوراک څنګه کوي، دی به چې کوم دی
یعنی مطلب دا کینی څنګه د خدا غټ غټ نکونه دي حالانکه بوډۍ ورسره په خپل زړه کې خیرخواهي وکړه همدردي وکړه لیکن هغه د دې نه څه خبره وه هغه د خوراک څښاک او د هر شي نه چې کوم دی ویستو دغه رنګې زمونږ کم مسلمانان وونه چې ځان د اسلام او د خیرخوا چې کوم دی ظاهروي نو هغه وایي یاره په اسلام کې دا حکم داسې دی دا نو پکار دا داسې نو پکار دا دلته یعنی اوس د دې زمانې سره داسې حکم پکار دی نو په الله رب العالمین باندې د هغه په کلام باندې چې کوم دی اعتراضونه کوي نن سبا ایتیست دا ډېر زیات شوي دي ملحدان او دغه رنګ د دین نه چې کوم خلک یعنی مرتد کېږي د دې تعداد ډېر زیات شوی دی نو دغې وجې نه لږ سوچ کوئ په یو خبره باندې نه پوهېږئ د اهل علم سره کښېنئ د علماو سره د هغې نه مطلب دی یعنې تپوس کوئ د چا په خبرو کې مه راځئ قرآن پاک کې الله پاک فرمایي فاسألوا اهل الذکر ان کنتم لا تعلمون هغه که چېرې تاسو په یو خبره باندې نه پوهېږئ نو د علماو نه د اهل ذکرو نه چې کوم دی نه تپوس کوي خاص کر د دین په معامله کې او په دین کې خو عقل نه چلېږي که دین کې عقل چلېدی نو حضرت علي رضی الله تعالی عنه فرمایي چې په موضوع باندې به مسه د بره په ځای باندې چې کوم دی د موضوع په لاندې طرف باندې یعنې جایز وه که چېرې عقل ورته متوجه کړي نو دغې وجې نه دین وایي دی ته چې د الله او د رسول اتباع کول چاهې هغې ته زما عقل رسي او که نه رسي نو دا څو خبرې د واز و نصیحت په طور باندې او د مسلمانانو د بیدارولو دپاره داسې ډېر خلک پیدا شوي دي چې مسلمانان په دې خپلو خوږو خبرو کې او په دغه شانتې فلسفانه خبرو کې راولي او د خپل دین او د اسلام او د قرآن نه ګمراه کوي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین